السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. هیله ده چې روغ جوړ خوښ او خوشحاله بایست. د ټکنیکل اکاډمي یوټیوب چینل ټول ګډونوالو ته ښه راغلاست. وایم هیله ده چې روغ جوړ خوښ او خوشحاله بایست. نن روز د یو نوې موضوع او نوې طریقې سره ته راغلی یم چې سره کوم کوای سو جیمیل اکاونټ جوړ کړو، یعنی پلی سټور آی ډي جوړه کړو. د پلی سټور آی ډي ډېرې ګټې لري چې د هغه په واسطه موږ د پلی سټور ته سایګن کیدای سو، یعنی پلی سټور ته لاسرسی پیدا کوای سو، یوټیوب ته لاسرسی پیدا کوای سو، ګوګل ته لاسرسی پیدا کوای سو. د پلی سټور څخه موږ رنګ او بیل اپونه، ګیمونه او اپلیکیشنونه ډاونلوډوای سو. په یوټیوب کې موږ ویډیوګانې کتای سو. که چیرې ستاسو سره د پلی سټور آی ډي یعنی جیمیل اکاونټ نه، نو تاسو دا نسئ کولی، دا شیان ته لاسرسی نسئ پیدا کوای. نو د هر څه در مخه ستاسو څخه درخواست کوم چې زموږ د یوټیوب چینل ټکنیکل اکاډمي سره سبسکرایب کړئ او د آل ګنټې نښان باندې کلیک وکړئ تر څو زموږ د هره نوې ویډیو تر تاسو پورې ورسیږي. او که ستاسو لومړی ځل وي زموږ په چینل کې، نو زموږ چینل سره سبسکرایب کړئ او لایک مه هېروئ. زه د ویډیو په ویډیو شروع کوم. د پلی سټور آی ډي یا جیمیل اکاونټ جوړولو لپاره به لومړی تاسو خپل موبایل سیټینګ ته ولاړ شئ. په سرچ بار کې به ورته ولیکئ چې اکاونټ چې مو ورته ولیکئ، نو تاسو په دا دویم آپشن باندې کلیک ورته وکړئ، اکاونټ. په دې مو کلیک ورته وکړئ، لاندې به راسئ. دلته په پای کې ورته نشته دی وایي اډ اکاونټ، پر دې باندې به کلیک ورته وکړئ او بیا به ګوګل پیدا کړئ. دا دی، پر دې باندې کلیک ورته وکړئ. کله چې هغه لوډینګ خلاص شو، نو تاسو به داسې اپشن راسي، داسې انټرفیس به درته ښکاره سي. نو تاسو به پر دغه یوه باندې کلیک وکړئ، پر کریټ اکاونټ باندې. او په کریټ اکاونټ کې به پر د اول دنه باندې کلیک وکړئ. دلته ستاسو څخه دوه شیان غواړي چې یو ستاسو اول نوم دی او ستاسو لاست نیم یا تخلص دی. نو دلته زه ورته لیکم چې حافظ او دلته ورته لیکم چې احمد او پر نیکس بټن باندې به کلیک ورته وکړئ. کله چې پر نیکس بټن باندې کلیک ورته وکړئ، نو تاسو به دلته خپل زیږېدو ورځ، کال او میاشت انتخاب کړئ او خپل جنسیت ورته وټاکئ. زه 12 ورکوم د مې د میاشتې د 2002 او جنسیت نارینه ورته ټاکم او پر نیکس بټن باندې کلیک ورته کوم. کله چې په دې باندې کلیک ورته وکړئ، نو دلته داسې انټرفیس راځي چې هغه اول ستاسو په یاد وي چې تاسو لومړی نوم ورکړئ او لاست نیم ورکړئ، نو هغه به دلته ورته ولیکئ. دلته ورته لیکم چې حافظ احمد. او ستاسو شپږ عدده کوډ غواړي چې داسې کوډ چې ستاسو په یاد واوسېږي، نو ستاسو په خوښه باندې ورکول کېږي. زه ورکوم چې 23 45 اووه او پر نیکس بټن باندې کلیک کوم. بخښنې سره 40 50 58. په دې باندې چې مو کلیک ورته وکړئ، نو بیا به تاسو یو قوي پاسورډ انتخاب کړئ چې درڅه هېر نه سي، او د پاسورډ سره ولیکئ، د چا طریقه داسې سره ولیکئ چې درڅه هېر نه سي. نو زه یو پاسورډ انتخابوم. نو ما پاسورډ انتخاب کړئ. نو د ټول مهم دغه ځای دی چې تاسو دلته یو نمبر ورته اډ کوئ. د دې نمبر په اډ کولو مهمه ګټه دا ده، که ستاسو څخه جیمیل پاسورډ هېرېږي، نو دې په واسطه تاسو بېرته کولی سئ هغه ریسیټ کړئ او بېرته نوی پاسورډ ورته ولیکئ. نو زه یو نمبر ورکوم 04 دا مې ورته اډ کړي او پر نیکس باندې کلیک ورته کوم. دا زموږ جیمیل په داسې شکل به لري، په داسې شکل به جوړي او دا به زموږ د دې ریکوري کوای سو، یعنې دې پاسورډ په دغه نمبر باندې ریسیټوای سو. نو پر نیکس بټن باندې کلیک ورته کوو، صبر ورته کوو. نو بیا به داسې یو انټرفیس راسي، تاسو به را پای ته راسي او اګریزم او پیکم دا باندې تڼۍ باندې به کلیک ورته وکړئ. په دې تڼۍ باندې کلیک ورته وکړئ، صبر به ورته وکړئ. نو ملګرو تاسو وینئ چې دا جیمیل اکاونټ جوړ شو. تاسو وینئ په دا دویم په دا زموږ اکاونټ جوړ شو.